آیا فارکس حلال دی یا حرام؟ د دې باره کې ماته زیاتره خلک په انسټاګرام او ټلګرام کې میسج کوي او ماته وایي چې زیاتره مولایان موږ ته وایي چې د دوی نه پیسې ویستل حرام دي او کله چې زه ورته وایم چې دا حلال دي نو ماته وایي چې کوم دلیل لري چې ته وایې دا حلال دي. نو ګوره ښه، هر کار چې دی حرام او حلال لاره خپل لري. راځئ یو لنډ مثال لکه چاته چې قرض ورکړې، نو که ته چاته قرض ورکړې $200 قرض ورکړې، نو ته ورته وایې که نه چې زه درته 3 میاشتې بعد ته باید ماته $300 راکړې، نو دا څه شو؟ حرام شو، سود شو. نو که ته ورته وایې 2 میاشتې بعد $200 مې درکړي بېرته به $200 راکړې، نو دا چې دی حلال لاره ده. نو په دې ویډیو کې درته ښیم چې فارکس حلال لاره کومه ده. ویډیو تر اخره وګورئ. نو زیاتره خلکو ته ما په انسټاګرام او ټلګرام کې جوابونه ورکړي وو. نو دغه د پوره ویډیو وي، نو امید لرم چې خوښه به م شي. د دې نه مخکې چې شروع کړو، که یوټیوب مو نه سبسکرایب کړی نو حتما یې سبسکرایب کړئ. زما سبسکرایبر کم دي او لایک حتما ورکړئ چې زما ویډیو یوټیوب نورو پښتنو ته هم ور وښیي او تاسو ته داسې فایدهمنې ویډیوګانې جوړې کړم. دا هغه 15 کارونه دي که ته په ټریډینګ کې وکړې نو ستا پیسه حلاله ده 100%. او دا 15 شیان درته زه تشریح کوم چې دا څه شی دي او څنګه یې عملي کولی شئ. اول دا دی ګامبلینګ دی، فری سواپ اسلامي اکاونټ دی، بیسټ بروکر دی، ټریډ ویت نالج او ریل اسیسټ. نو یو یو ته ورځو چې څه شی دی او څنګه یې عملي کولی شو. اول اسلامي اکاونټ جوړ کړه. اوس ګوره ښه، زیاتره خلک په بروکر کې اکاونټ جوړ کړي نو په دې نه خبر چې دا اسلامي دی یا غیر اسلامي دی. نو اوس ګوره ښه، اسلامي اکاونټ څه ته وایي؟ اسلامي اکاونټ هغه ته وایي چې کله ته ټریډ والي په هغه باندې شپه تېرېږي نو تا نه هغه سود وانهلي، لکه فیس درنه وانهلي، کمیشن درنه وانهلي، نو هغه ته چې دی اسلامي اکاونټ ویل کېږي. اوس ګوره ښه، زیاتره بروکران چې ته کله ټریډ والي نو په هغه باندې یو شپه واوړي نو تا نه چې دی هغه سود اخلي، تا نه څه کوي؟ هغه سود اخلي. نو دا چې دی اسلامي اکاونټ نه دی. او څنګه جوړولی شو؟ د هغه به دی درته بروکر هم وښیم او څه رقم اکاونټ اسلامي جوړولی شي. نو د هغه به زه بله ویډیو جوړه کړم چې ښه صحیح تاسو ته وښیم چې غلطي پکې ونه کوئ. نو که غواړئ بیا حتما کمنټ کې ولیکئ چې مونږ غواړو چې پوه شو څنګه اسلامي اکاونټ جوړ کړو. دویم، ټریډ د قمار غوندې مه کوه. اوس ګوره ښه، کله چې ما اول انسټاګرام جوړ کړو نو زیاتره خلک به ما ته میسج کوو چې استاده دې کې ما نه ډېرې پیسې تلي. نو ما ورته ویلي چې تا درس چېرته ویلی؟ نو هغه به راته ویل چې ما خو درس نه دی ویلی او ما انسې ټیک ټاک او انسټاګرام کې ویډیوګانې لیدلې ولې ما هم آن کو، کله به م بایه ایستو کله به م سیله ایستو. نو دا چې دی څه دی؟ قمار دی. څه دی؟ قمار دی. او بل قمار دا دی چې ته یو چا سره شرط کړي پې، لکه ته بای پوزیشن والي نو خواته دې کوم کس ته ورسره شرط کړي چې زما لکه $50 زما شرط شو چې دا به وین کېږي، هغه به وایي چې $50 زما شرط شو چې دا به لوس کېږي. نو دا چې دی قمار شو. نو بغیر د زده کړې ټریډ کول قمار کې راځي. بغیر د دې چې ته پوه شې چې مارکیټ کومه خوا ځي، مارکیټ څه شی دی، مارکیټ باندې پوه نه شي او ته ټریډ کوي نو هغه چې دی قمار کې راځي. نو اول یې درس ووایه، ځان پرې پوه کړه چې مارکیټ څه شی دی، چې څه رقم موومنټ کوي، دلته څه شی کوي، هلته څه شی کوي، چېرته انټري والمه، چېرته چې دی اګزیټ کړم، چېرته سټاپ لاس کېدم، چېرته ټي پي کېدم. نو که دا شی نه دې زده وي بیا هغه قمار نه دی. دریم، صحیح بروکر انتخاب کړه. اوس ګوره ښه، ما د اول اپشن کې م درته ویل که نه چې د بروکر په بله ویډیو جوړوم، خو ده کې م درته یو څه ویم. صحیح بروکر یعنې څه معنی؟ اوس ګوره ښه، زیاتره بروکر چې دي اسلامي اکاونټ چاته نه ورکوي، لکه اسلامي اکاونټ اپشن نه لري. نو کوم بروکر چې بیا زه تاسو ته په ویډیو کې ښیم هغه اسلامي اکاونټ اپشن لري، تاسو ته اسلامي اکاونټ درکوي چې هغه بیا 100% سود کې نه راځي. نو صحیح بروکر انتخاب کړئ چې سود وانخلي، اسلامي اکاونټ ورکړي، د دې سره سره تاسو نه چې دی پیسې پټې نه کړي او داسې نور. او بله دې کې دا خبره ده چې زیاتره خلک د بروکر سره ټریډ کوي. لکه څنګه؟ اوس ګوره ښه، په پاکستان کې یو غټترینه بروکر چې دی چې ټریډ پکې کېږي هغه باینري دی. باینري اوس څه دی؟ باینري چې دی ته سمپلی د بروکر سره ټریډ کوي. څه کوي؟ د بروکر سره ټریډ کوي. نو کله چې ته د بروکر سره ټریډ کوي هغه پیسې چې دی ستا حرامې راځي. څه دی؟ حرامې راځي. نو ته باید سیده په مارکیټ کې ټریډ وکړي. نو د دې مخکې ته درس شته دی درته وایم. 5 نمبر، په واقعي کرنسۍ باندې ټریډ وکړه. لکه څنګه؟
اوس ګوره ښه لکه مخکې مې چې ویلې که نه په پاکستان کې یو دانه بروکر دی په نوم د باینري، کیدای شي نوم به مو ورته اورېدلی وي. ده کې چې ته کله ټریډ الې لکه ته ټایم انتخابوي، بای کې 5 دقیقې ټایم انتخابوي. که 15 دقیقې کې مارکیټ د بای په سر باندې کلوز شو نو تاسو ته پیسې ګټه درکوي، که لاندې کلوز شو ته تاوان کوي. نو دا ټریډ کول د بروکر سره دي، دا چې دی په واقعي کرنسۍ کې ټریډ کول نه دي. نو کله چې ته صحیح بروکر کې اکاونټ خلاص کړي او ته ورته وایې چې زه اسلامي اکاونټ غواړم، نو ته چې کله ټریډ الې ستا سیده په یو کرنسۍ کې ټریډ اخیستل کېږي، نو هغه ته چې شی وایي په واقعي کرنسۍ کې ټریډ اخیستل. اوس واقعي کرنسي کومې یو دي ګوره ښه، ګولډ دی، یورو یو اس ډي ده، یو اس ډي ټي جي پی واي ده او داسې نور د مملکتونو کرنسیانې دي چې دا ریل اسیسټ کې راځي. نو امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. نو که دا ویډیو تاسو سره کومک کړی وي یا صحیح معلومات یې درته درکړي وي نو حتما لایک او سبسکرایب مو له یاده ونه وځي او د دوستانو سره هم شریکه کړئ او هغه کسانو ته هم ورولېږئ چې ویل یې درته چې فارکس حرام دی.